ستړي مشه وخت مو په خیر. نن شنبه ده، زمری یا سات شپږم او د جولای 28 نیټه ده. له شمشاده ده و بجو خبرې ټولګې ته ښه راغلاست. پیل کې د مهمو خبرونو سرټکی. چارواکو د شریعت پر رڼا کې تامین شوي بللي. بشري حقونو څار سازمان د ښځو پر وړاندې د حکومت تګلاره ننګولي. کوم حقوق چې اسلام ښځو تور کړي دي، د افغانستان اسلامي امارت هغو ټولو حقوقو ورکولو ته ژمن ده. بهرنیو چارو وزارت یې په اړه هیڅ نه وایي. ایران کې د افغانانو پر وړاندې ناوړه چلند سخت غبرګونونه لري. په ایران کې د ایران د مهاجرت له ملي سازمان سره هم موږ په اړیکه کې یو. تر ډیره د دغه ګډوډیو مخه نیول شوې ده. اوس حالت تقریبا عادي حالت ته راګرځېدلی دی. او حوثي وسله والو په سوریه کې د امریکا پوځي اډه پر توغندیو ویشتې. ډېر ښه راغلاست. اوس هم بشپړ خبرونه. د بشري حقونو د څار نړیوال سازمان د افغان ښځو په وړاندې د سرپرست حکومت پر چلند نیوکه کړې. یاد سازمان سربیره پر دې چې میلیونونه میرمنې له بنسټیزو حقونو بې برخې ګڼلي، تر څنګ یې له سرپرست حکومت په دې برخه کې د لګول شویو محدودیتونو د لرې کېدو غوښتنه کړې. بل پلو اروپایي ټولنې هم په افغانستان کې پر ښځو لګېدلي بندیزونه له بشري حقونو سیستماتیکه سرغړونه ګڼلې، خو سرپرست حکومت د شریعت په رڼا کې د هغو ټولو حقونو ورکړې ته ځان ژمن بولي چې له شریعت او افغاني دود او دستور سره په ټکر کې نه وي. ښځو ته د هغوی د حقونو د ورکړې مسله هغه څه چې نړیواله ټولنې په تیرو نږدې دریو کلونو کې په وار وار د نغزېدو په تړاو راپورونه ورکړي، او دا یې له افغان حکومت سره د رسمي تعامل پر وړاندې د جدي خنډ په توګه مطرح کړي. په دې لړ کې د بشري حقونو د څار سازمان یو ځل بیا سرپرست حکومت د نجونو او میرمنو د حقونو پر نقص تورن کړی، او په خبره له دې کبله میلیونونه ښځې او نجونې د زده کړو او ورزش په څیر خپلو بنسټیزو حقونو ته له لاسرسي راګرځول شوي. یاد سازمان له سرپرست حکومت غوښتي چې ورته چلند پای ته ورسوي او د ښځو پر بنسټیزو حقونو لګېدلې بندیزونه لرې کړي. په داسې حال کې چې د پاریس اولمپیک سیالۍ پیل شوي، خو په افغانستان کې میلیونونه نجونې او میرمنې د زده کړو او ورزش په ګډون له خپلو بنسټیزو حقونو څخه راګرځول شوي. طالبان باید له دې چلند لاس واخلي او د ښځو اساسي حقوق ورکړي. په ورته مهال د اروپایي ټولنې د امنیت او همکارۍ سازمان هم د ښځو او نجونو پر زده کړو، کار او ټولنیزو حقونو بندیزونه سیستماتیکې سرغړونې، جنسیتي تعذیب او د بشر ضد جرم ګڼي. یاد سازمان دغه راز وایي د روان وضعیت دوام ښځې په خورا زیانمنونکي موقعیت کې دروي. دې سازمان له سرپرست حکومت غوښتي چې د مذهبي لږکیو په ګډون د ښځو او نجونو پر وړاندې یاد محدودیتونه لرې کړي. د ښځو او نجونو بشري حقونو او بنسټیزو ازادیو ته پوره درناوی او په ټولنه کې د هغوی مساویانه او منلرونکی ګډون نه یوازې دا چې د دوی موخې دي، بلکې د دوامداره اقتصادي او سیاسي پرمختګ، ټولنیز یووالي، ثبات او سولې لپاره هم له اړینو شرطونو څخه ګڼل کیږي. د اروپایي ټولنې د امنیت او همکارۍ دغه سازمان ویلي د افغانانو د ملاتړ تر څنګ په افغانستان کې د سولې او ټکاو پلوی دی، او یو باثبات افغانستان یې د نړیوالې ټولنې په ګټه او د سیمه ییزې بې ثباتۍ د مخنیوي لپاره اساسي عنصر یاد کړی. خو سرپرست حکومت بیا وایي د شریعت او افغاني دود او دستور په چوکاټ کې د ښځو حقونو ورکړې ته ژمن دی، خو زیاتوي چې نړیواله ټولنه باید افغاني ټولنې ته د نورو اروپایي هیوادونو له لیدلوري ونه ګوري. کوم حقوق چې اسلام ښځو تور کړي دي، د افغانستان اسلامي امارت هغو ټولو حقوقو ورکولو ته ژمن ده. خو باید پوه شو چې افغانستان فرانسه یا کوم بل اروپایي هیواد نه ده. افغانستان خپل ارزښتونه لري، خپل کلتور او خپل معتقدات لري، چې د هغو پر اساس به د افغانستان اسلامي امارت خلکو ته خپل حقوق ورکوي. بل پلو د چارو یو شمېر شنونکي هم له اسلامي اصولو سره سم زده کړې، کار او ټولنیز حقوق د ښځو اساسي حق ګڼي، او هغوی ته یې پر ورکړې ټینګار لري. حق اساسي دختران افغان که حق تعلیم و تحصیل کار است برایشان داده شوه، ولی هی حق نه به خاطر غربی ها، نه به خاطر میل غربی ها، نه به اشاره غربی ها باید باشه، بلکه هی
مطابق کلتور و عنعنات و رسوم رواج افغانا و مطابق شریعت محمدی باشد. دا داسې مهال ده چې د امریکا کانګرس د بشري حقونو کمیسیون ویلي چې د افغان ښځو په تړاو د یوې سمایع غونډې د جوړولو پلان لري. یاد کمیسیون په خپله ویبپاڼه لیکلي چې په دې ناسته کې به د سرپرست حکومت له بیا ځلې واکمنېدو وروسته د ښځو پر ټولنیز وضعیت او حقوقو بحث وشي. ایران کې د حکومت او خلکو له لوري له افغانانو سره ناوړه چلند د زیاتېدو په حال کې دی. دغلته د افغانانو پر وړاندې حساسیت وروسته له هغې زیات شو چې د تیرې چنګاښ په وروستیو کې د څو افغانانو او ایرانیانو ترمنځ شخړه وشوه. که څه هم ایران کې له افغانانو سره د ناوړه چلند تازه انځورونه ویډیوګانې لاس په لاس شوي، خو سرپرست حکومت وایي چې د بهرنیو چارو وزارت له لوري ستونزه نسبي حل کړي. په ایران کې د افغانانو او ایرانیانو ترمنځ له فزیکي شخړې وروسته دلته د افغانانو پر وړاندې د عامو ایرانیانو او حکومت چلند سخت شوی. په دې اړه خپره شویو راپورونو کې دا شوی چې د چنګاښ په 9 د یادې شخړې په نتیجه کې یو ایرانی وژل شوی، او له همدې کبله د تهران په شمول د ایران په ګڼو ښارونو کې د افغانانو پر وړاندې حساسیت زیات شوی. په خواله رسنیو کې له افغانانو سره د ایرانیانو ناوړه چلند ته په خپره شویو منصوبو ویډیوګانو کې ښکاري چې پر وهلو او ټکولو سربیره آن ځینې افغانان د ایران په عامو واټونو کې زړول شوي. د بشري حقونو د مدافعانو نړیوالې ټولنې دلته له افغانانو سره د روان ناوړه چلند په اړه اندېښنه ښودلې او زیاته کړې ده چې د ایرانیانو پر وروستیو بریدونو کې افغانان زیانمن شوي دي. د بشري حقونو د مدافعانو ټولنه له نړیوالو غواړي چې ژر تر ژره د په ایران کې پر افغان کډوالو د بشري حقونو ضد محدودیتونو لرې کولو لپاره مداخله وکړي. دې مسلې ته په اشاره د ایران بهرنیو چارو وزارت چارواکو ویلي چې د کډوالۍ مسله له کډوالو سره پر ضدیت په پلو کې د دیوالونو پر جوړولو او غیر انساني اقداماتو نشي حل کېدی. کډوالۍ یوه نړیواله ستونزه ده. حکومتونه نه دي توانېدلي چې د دیوالونو په جوړولو، د کډوالۍ پر ضد په سختو پالیسیو او له کډوالو سره د غیر انساني سلوک په وسیله دا ستونزه حل کړي. د چارو شنونکي هم د افغان کډوالو پر وړاندې په ایران کې روان ناوړه چلند اندېښنې وړ ګڼي او زیاتوي چې د چنګاښ له 9 وروسته د ټولو افغانانو پر وړاندې حساسیت زیات شوی او دوی نشي کولی ډاډه تګ راتګ وکړي. د یې اواخر وضعیت مهاجرین افغانستان در داخل ایران بسیار وخیم است. او مهاجرینی که اسناد دارند یا اسناد ندارند همشان به دید منفی نگرسته میشه و دید مهاجر ستیزی در ایران وجود دارد. په ایران کې د افغان وګړو د خوندیتوب په تړاو مو بهرنۍ چارو وزارت وپوښت، خو مسؤولانو یې له مکررو اړیکو سره سره ځواب رانه کړ. د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت مسؤولان بیا وایي په دې تړاو د افغانستان او ایراني چارواکو ترمنځ خبرې شوي او مدعی دي چې ستونزه په نسبي توګه هواره شوې. چلله الحمد، افغانستان اسلامي امارت له لورې له ایراني چارواکو سره په وخت باندې خبره شریکه شوه. تیره ورځ هم موږ د ایران د بهرنیو چارو له وزارت سره ناسته درلوده. همداراز په ایران کې د ایران د مهاجرت له ملي سازمان سره هم موږ په اړیکه کې وو. تر ډیره د دغه ګډوډیو مخه نیول شوې ده. اوس حالت تقریبا عادي حالت ته راګرځېدلی دی. په ایران کې میشت افغانان وخت له سختو حالاتو سره مخ کیږي، او آن ایرانی پولیسو یو شمېر هغه افغانان چې په قاچاقي لارو له دې هېواده تیرېدل پر ډزو وژلي دي. افغانستان او ترکمنستان د ګډو اقتصادي پروژو تطبیق لپاره ډیپلوماتیکې اړیکې پراخي. د افغانستان بهرنیو چارو وزارت وایي د یادو هڅو پر دوام تازه په عشق آباد کې د افغانستان سفارت نوي شرزافیر دنده پیل کړې او دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو پراخولو ماموریت ورسپارل شوی. کارپوهان د نوي شرزافیر له لوري د دندې پیلول د سرپرست حکومت پرمختګ ګڼي، او په خبرې په دې توګه د اړیکو استحکام لپاره دوه اړخیزه باور رامنځته کېدای شي. د منځنۍ اسیا د نورو هیوادونو په څیر دا ځل ترکمنستان هم د سرپرست حکومت له لورې دغلته د افغانستان مقیم سفارت ته ورپېژندل شوی شجدافیر ومانه. بهرنیو چارو وزارت په دې اړه خپره کړې اعلامیه کې ویلي چې فضل محمد صابر به له دې وروسته په عشق آباد کې د افغانستان شجدافیر او له کابل سره به د دې هیواد د اړیکو تنظیم او پراختیا ماموریت مخته وړي. د اسلامي امارت دیوان مرسل حمدالله فطر شمشاد ته وایي چې افغانستان او ترکمنستان د یو لړ ګډو اقتصادي پروژو د تطبیق په هڅه کې دي، او هدف ته د رسېدو پر دوړه لوري د متقابل ډیپلوماټیک اړیکو پراختیا او پیوړتیا ته لومړیتوب ورکوي. پرون د ترکمنستان د وزیرانو شورا مرستیال او د بهرنیو چارو وزیر ښاغلی رشید میردوب
محترم حاجی فضل محمد صابر د افغانستان اسلامی امارت د سفارت د شارده پیر په توګه ومنه. په دغو مراسمو کې ښاغلی میردوف وویل ترکمنستان او افغانستان د سترو پروژو د تطبیق او پلي کېدو په درشل کې دي، ځکه نو د دواړو هیوادونو ترمنځ د ډیپلوماتیکو اړیکو د کچې لوړول یو اړین او لازم ګام ده. د افغانستان اسلامي امارت هم خوشبین ده او هیله لري چې د دواړو هیوادو د ګډو ډیپلوماتیکو هڅو په پایله کې به د ټاپي ټاپ او هرات تورغونډۍ د اوسپنې پټلۍ سترو پروژو د تطبیق چارې ژر پیل شي. له دې سره د ترکمنستان بهرنی چار وزیر هم هیله ښودلې چې د دواړو هیوادونو د اړیکو په پراختیا سره به د ټاپي نللیکې ټاپ برېښنا او تورغونډۍ هرات ترمنځ د اوسپنې پټلۍ پروژو عملي کارونه هم ډېر ژر پیل شي. کارپوهان دې ته په پام سره وایي له سرپرست حکومت سره یې تعامل په برخه کې د هیوادونو شمېر زیاتېدل کولی شي د حکومت رسمیت پېژندل یقیني کړي. دوی ټینګار کوي چې هیوادونو دې له افغانستان سره د خبرو لارې د ستونزو یا کشالو په حلولو سره تعامل ته زمینه برابره کړي. دا کولی شي ترکمنستان او افغانستان ترمنځ اقتصادي سیاسي هغه کوم فعالیتونه چې دي هغه ته وده ورکړي او دلته د اعتبار هغه معیار سره لوړ شي او وکولی شي دا یو سبب نورو مملکتونو ته هم شي چې هغوی سره هم زموږ ډیپلوماتیکې اړیکې ورغول شي. زموږ د سفارت پرانستل او د شنزاپیر منل په حقیقت کې یو ډېر مثبت ډیپلوماتیک انکشاف دی. زموږ افغانانو هیله دا ده چې د سیمې او د نړۍ هیوادونه نور هم د افغانستان واقعیتونه درک کړي او د افغانانو سره په اړیکو کې په چټکتیا سره راودرومي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر وایي د سرپرست حکومت بهرنۍ پالیسي اقتصاد محوره ده او له همدې کبل له ستونزو سره سره توانېدلي چې په نورو هیوادونو کې د افغانستان شاوخوا څلوېښت استازولۍ فعالې وساتي. تقریبا په دنیا کې موږ تاسې څلوېښتو سیاسي نمایندګۍ لرو، نو څه کم درې کالو کې سره له دې نه چې امریکا خپله بدمشي کوي خو بیا هم دومره نمایندګي چې موږ لرو د امریکا د مخالفت باوجود دا د موږ تاسې په هغه سالم سیاست باندې دلالت کوي. له ترکمنستان وړاندې د سیمې یو شمېر نورو هیوادونو هم سفارتي چارو د دوامدار لپاره دغلته د افغانستان سرپرست حکومت شاژدافرانو او ډیپلوماټانو ته د ماموریت پیلولو اجازه ورکړې، خو تر اوسه هیڅ یو هیواد هم سرپرست حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی. له هیوادونو سره د تعامل په برخه کې پرمختګونه شوي خو کافي نه دي ګڼل شوي. تحلیل کوونکي وایي د سرپرست حکومت او د نړۍ ترمنځ شته تعاملات پوره حقوقي بڼه نه لري او باید په رسمي اړیکو بدل شي. خو کابل وایي بهرنۍ پالیسي دا ده چې له ټولو سره باید ښې او نږدې اړیکې ولري او په دې وروستیو کې کابل ته د بهرنیو ډیپلوماتانو زیات راتګ د دې ښکارندوی کوي چې له هیوادونو سره یې د تعامل په برخه کې پرمختګ کړی دی. له ګاونډیو سیمې او نړۍ هیوادونو سره د افغانستان د سرپرست حکومت اړیکې پراخې شوي او په غیر رسمي تعاملاتو کې ورسره پرمختګ کړی دی. نږدې څلوېښتو هیوادونو کې د افغانستان حکومت سیاسي استازولۍ فعالې دي او نږدې شل هیوادونه په کابل کې فعال سفارت خونې لري. خو کارپوهان وایي حکومتونه مسؤلیت لري چې له نړۍ سره رسمي اړیکې ټینګې کړي او په دغه برخه کې د افغانستان حکومت اوسنۍ پرمختګونه د ستایلو دي خو کافي نه دي. دوی وایي په کار ده چې افغان لوری خپلې اوسنۍ اړیکې پر رسمي هغو بدلې کړي. تعمیر روابط سیاسی و دیپلماتیک میان کشورها یکی از وظایف مونده کشورها و حاکمان بر سر اقتدار می باشد تا بتوانند زمینه تعامل بیشتر را با کشورهای خود مساعد بسازند. ما شاهد آن هستیم که تعداد از کشورها سفارتخانه خود را افغانستان باز نگه داشتند و همچنان بعضی سفارتخانه ها و کنسولگری افغانستان را به اختیار وزارت خارجه حکومت سفارت فعلی افغانستان قرار داد، اما به خاطر مسئله به رسم شناختن و تعامل بیشتر و تعمیر روابط سیاسی و دیپلماتیک در سطح بین‌المللی این کارا کافی نیست. زری نور بیا وای افغان حکومت باید د خپلو ملي ګټو په پام کې نیولو سره له نړۍ سره داسې تعامل ته ورسیږي چې پر مټې افغانستان یو ځل بیا د نړیوالې ټولنې فعال غړی شي او شته بندیزونه له منځه لاړ شي. شرایط دغه ایجاب کوي چې موږ د نړیوالو ټولنې سره د یو مثبت عمل د لارنه چې په هغې کې زموږ ملي ګټې او اسلامي ارزښتونه خوندي یو مثبت عمل ته ورسره ورسېږو. تر څه وخته پورې به موږ په داسې یو حالاتو کې قرار لرو چې نړیواله ټولنه په رسمیت ونه پېژني. دنیا ټوله په ورکړه او راکړه کې ده، باید دغسې یو تعامل وشي چې په هغې کې هم د نړیوالو ګټې او په اول قدم کې د افغانانو ګټې.
خو اسلامی امارت وای له هیوادونو سره د تعامل په برخه کې زیات پرمختګ کړی او هڅې روانې دي چې شته اړیکې نورې هم پراخه شي. چارواکي وای د تیرو څو میاشتو راهیسې کابل ته د بهرنیو ډیپلوماتانو زیات تګ راتګ د دې ښکارندوی کوي چې له هیوادونو سره یې اړیکې او تعامل پراخ شوی دی. دوی وایي نه غواړي چې له هیوادونو سره ستونزې ولري، بلکې د بهرنۍ پالیسۍ پر اساس یې ښو اړیکو جوړول اصلي موخه ده. کابل د ډیرو زیاتو بهرنیو میلمنو کوربه و، د مختلفو هیوادو، د بیلابیلو هیوادو او لویو سازمانو حیاتونه راغلو. په مختلفو برخو کې مجالس درلودل. دا ټول د دې څرګندویانه کوي چې افغانستان اوس له نړۍ سره د تعامل په برخه کې ډېر وړاندې تللی. خارجي پالیسي ښه روانه ده، انشاءالله نوره به هم مخته ځي، او کوشش هم دا دی چې دنیا سره موږ روابط مثبت وي، سفرونه وکوو، پروګرامونه هم همدغسې روان دي. نه موږ د ګاونډ سره مشکل جوړول غواړو، نه د نورو دنیا سره جوړول غواړو. خو د چارو شنونکي بیا وایي له هیوادونو سره د افغانستان سیاسي او اقتصادي اړیکې او تعامل د سرپرست حکومت ستر پرمختګ دی، خو رسمیت پیژندنه چې اړیکو ته حقوقي حیثیت ورکوي نه ده رامنځته شوې. دوی وایي په نړیوالو حقوقو کې دغه ډول اړیکو او تعامل ته نیمه حقوقي روابط وایي. په تیرو دریو کلونو کې چې کم ډیپلوماتیک پرمختګونه رامنځته شوي د بسارینې وړ نه دي. موږ ته په کار دي چې په دې برخه کې لا ځواکمن عمل وکړو، لا پیاوړي شو، او هغه خالیګاوې چې په دې برخه کې سترګو کېږي هغه ډکې شي. تر ټولو مهمه یې د رسمي ډیپلوماتیکو تعاملاتو رامنځته کېدل دي. له بده مرغه په تیرو دریو کلونو کې چې کوم تعاملات په سیمه او نړۍ کې د اسلامي امارت د سرپرستی ادارې په اډانه کې رامنځته شوي، غیر رسمي بڼه لري، حقوقي اړخ یې لا خپل کړی نه ده. له دې امله موږ دغو اړیکو ته په نړیوالو تعاملاتو کې شبې حقوقي او یا نیمه حقوقي اړیکې وایي. د افغانستان حکومت بیا تل ټینګار کړی چې له ټولې نړۍ سره ښې او په متقابل درناوي ولاړې اړیکې غواړي، او ډاډ ورکوي چې د افغانستان له خاورې به هیڅ هیواد ته ګواښ پیښ نه شي. د ګڼ شمیر هیوادونو تر څنګ یو شمیر نړیوال سازمانونه، ملګري ملتونه، اروپایي اتحادیه او د اسلامي همکاریو سازمان هم په کابل کې فعالې څانګې لري. د هیواد په بندرونو کې د صادراتو او وارداتو د پلټلو لپاره پرمختللي سکنرونه نصبیږي. مالیې وزارت د یو قرارداد له مخې د یو سکنرونو د نصبولو مسؤلیت یو خصوصي شرکت ته ورکړی، او یاد شرکت اړ دی چې په 12 بیلابیلو بندرونو کې 3 پایي سکنرونه نصب کړي. د مالیې وزارت چارواکي ډاډ ورکوي چې د سکنرونو پر نصبولو سربیره به په بندرونو کې خلکو او سوداګرو ته د اسانتیاو رامنځته کولو په موخه یو لړ نورې پروژې هم تطبیق کړي. د مالی وزارت او یو خصوصي شرکت ترمنځ په بندرونو کې د سکنرونو د نصبولو قرارداد لاسلیک شو. په دې پروژه کې چې د یو خصوصي شرکت له لورې پرې 1.3 میلیون ډالر پانګونه کیږي، 3 پایي سکنرونه به د هیواد په 12 بندرونو کې نصب شي چې چارې به یې د 2 کلونو په موده کې بشپړې، او 1.5 کاله به د عامه او خصوصي مشارکت د اصولو پر بنسټ خصوصي سکتور ته د ګټې اخیستنې په موخه وسپارل شي. په یاده پروژه کې 1.3 میلیون امریکایي ډالر په ارزښت پانګونه ترسره کیږي چې تقریبا 8 میلیارد افغانیو سره معادل ده. د دې پروژې ساختماني چارې به په 2 کالو کې ترسره شي، او په 1.5 کالو لپاره به د عامه او خصوصي مشارکت د اصولو پر بنسټ خصوصي سکتور ته د ګټې اخیستو په موخه وسپارل شي، چې په ټوله کې به په مستقیم ډول د افغانستان اسلامي امارت 8.5 میلیارد افغانیو ګټه ترلاسه شي. بل لور ته د قراردادي شرکت مسؤولین وایي چې د دې پروژې له تطبیق سره به د عاید راټولولو پروسه نوره هم شفافه شي، او په خبره یې هڅه کوي چې له نړیوالو معیارونو سره سم دغه عصري سکنرونه نصب کړي. یا یوه له هغو سترو ملي پروژو څخه ده چې په اول ځل د خصوصي سکتور په مټ تطبیقیږي. دا ستر ویاړ نه یوازې د افغانستان د خصوصي سکتور لپاره، بلکې د افغانستان اسلامي عبارت لپاره هم یوه ستره بریا ده، او د افغانستان اسلامي عمارت وطن پالنه او تعهد د خلکو او هیواد لپاره ثابتوي. د دې پروژې په پیل کېدو سره سربیره په دې چې د سوداګریزو توکو بهیر په ګمرکونو کې ګړندی شي، د عایداتو د راټولولو بهیر به نور هم شفاف او ګمرکونه به د معیاري کېدو خواته روان شي.
د دې پروژې د هوکړلیک لاسلیک کولو په مراسمو کې د مالیه وزارت مسؤلینو خلکو ته ډاډ ورکړ چې د دې سکنرونو له فعالېدو سره سم به هېواد ته د هر ډول بې کیفیته توکو د واردېدو مخنیوی وشي. دوی دا ډاډ هم ورکوي چې د دې پروژې تر څنګ به په راتلونکي کې هېوادوالو او سوداګرو ته د اسانتیاو رامنځته کولو لپاره بېلابېلې نورې پروژې هم تطبیق کړي. هغه کم اموال چې و افغانستان ته راواردېږي او یا هم له افغانستان څخه صادرېږي، نو د دې به سکن سي، پرتله به وسي چې کوم تجار او کوم کس افغانستان ته ډېر رښتینی کس دی. په دې سره به وکولای سو چې زموږ امنیتي پیښې به هم په زیات ډول سره راکمې سي، او هم به وکولای سو چې د افغانستان کم ذخایر هغه هغه مکویات کو چې هغه قیمتي توکي او هم یا همدارنګه پولي واحدونه دا به په ښه ډول سره مهار سي. نن ورځ چې موږ د ډېر غټ مشکل سره مخ یو، هغه مشکل مو دا دی چې له هېواد څخه په ډېره اندازه باندې قیمتي توکي وځي او یا هم و هېواد ته مو زهرجن مواد راواردېږي. نو د دې له امله به وکولای سو چې په ښه ډول سره به دا کنټرول کړو. د وارداتي او صادراتي محصولاتو د سکین کولو، د امنیت د ټینګښت او د نشه‌یي توکو، وسلو او مهماتو د قاچاق مخنیوي لپاره دغه سکنرونه په تورخم، حیرتان، سپین بولدک، اسلام قلعه، تورغونډۍ، نیمروز، غلام خان، ډنډي پټان، اقینی، ابو نصر او شیرخان بندر کې فعالیږي چې 2000 کسانو ته به پکې په مستقیم او غیر مستقیم ډول د کار زمینه برابره شي. او اوس هم څو اقتصادي خبرونه. د قشتپې کانال د سربند رغنیزې چارې 55 سلنه پرمختللې دي. د ملي پراختیا شرکت ساحوي انجینران وایي چې د قشتپې کانال د سربند رغنیزې چارې به د روان کال تر پایه بشپړې او عملا به له آمو سیند څخه کانال ته د اوبو راګرځولو لپاره ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. د ملي پراختیا شرکت مسؤلین وایي چې د قشتپې ستر اوبیز ملي کانال د سربند رغنیزې چارې 55 سلنه پرمختللې دي. د مالی وزارت او خصوصي سکتور ترمنځ په ګمرکونو کې د برېښنایي سکنرونو د نصب په موخه قرارداد لاسلیک شو. دا هیواد په 12 ګمرکي بندرونو کې د 2 میلیارد افغانیو په پانګونې سره د 3 برېښنایي سکنرونو د نصب قرارداد لاسلیک شو. دغه قرارداد له مخې به قراردادي شرکت د هیواد په تورخم، حیرتان، سپین بولدک، اسلام قلعه، تورغونډۍ، نیمروز، ابو نصر فراهي، خوست، پکتیا، اقینی او شیرخان بندرونو کې د هر ډول توکو د سکن کولو په موخه پرمختللي سکنرونه نصبوي چې د هر ډول قاچاق مخنیوی به وکړي. دا یادونې ده چې د پانګونې دغه طرحه د پانګونې بین الوزارتي کمیټې له لوري تایید او د اقتصادي کمیسیون لخوا منظوره شوې ده چې نن د مالی وزارت او خصوصي سکتور ترمنځ قرارداد لاسلیک شو. دغه طرحې له مخې به خصوصي سکتور په یادو سکنرونو شاوخوا 8 میلیارد افغانۍ پانګونه وکړي چې ساختماني چارې به یې د 2 کلونو په جریان کې بشپړې او شاوخوا 2000 کسانو ته به د کار زمینه هم برابره شي. په بامیانو کې د خزانې نندارتون پای ته رسیدلی. صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي په بامیانو کې د خزانې په نوم دغه 5 ورځنی نندارتون په لړ کې د 206 قراردادونه د 6 بهرنیو په ګډون د خصوصي سکتور د غړو ترمنځ د 1,250,000 افغانیو په ارزښت تړونونه لاسلیک شوي دي. دغه وزارت په خبرپاڼه کې ویلي چې د بامیانو د خزانې نندارتون د 5 ورځو لپاره په 170 غرفو کې جوړ شوی و چې سل یې ښځو ته ځانګړي شوي وي. کندهار کې باغ لرونکي وایي د میوې حاصل ښه دی خو بازار نه لري. باغ لرونکي وایي د پاکستان لخوا د لوړې تعرفې له امله خپل محصولات بهر ته نشي صادرولی او په کور دننه ورته تقاضا کمه ده. بلخوا مسؤولین وایي په لوړه کچه هڅه کوي چې یا د ستونزه حل شي. په کندهار کې هر کال د ګرمۍ په راتلو سره د میوو پخېدو فصل پیل کیږي چې تر 3 میاشتو دوام کوي او ډول ډول میوې حاصل ته رسیږي. دا مهال په کندهار کې د پلم کورنۍ د ډولونو کرنګیچ، آلو، البخارا او الوچې د حاصل ټولونې وخت دی چې له دې څخه مخکې کرنګیچ او پلم پاکستان ته هم صادرېدل خو سږ کال نه دي صادر شوي. د پلمو باغ لرونکي وایي مخکې کلونه به یې میوه پاکستان ته هم صادرول خو سږ کال د حاصل رسېدو سره سم پاکستان پر افغان میوه او سبزیو ګمرکي تعرفه لوړه کړه او اوس دوی خپل حاصلات یوازې په کور دننه په ډېره ټیټه بیه پلوري. استونزې خو نو دا عجیب بدلون افتاده جه نور اصل یې کړی و شام سم و ګرنګیچ په لام و دا ډاک و خرڅېږي نه د پاکستان لار بنده ده ټکه سه پورته دی چې ورواسته و هغه خپل مصاف نه جوړیږي مال به نغې ناکېږي بعد هغه داخل افغانستان کې سر دغه کوه
دغه کابل دی او مزار د جلال آباد دی دغه مخ په کندهار کې د میوه د حاصل په خېدو سره سم زیات شمیر بیکار ځوانانو ته په باغونو کې د کار زمينه برابرېږي او هغوی د خپل کورونی اقتصادي اړتیاوې پوره کوي په باغونو کې بخت کارګر وای په مناسبه باید د میوه نه پلور د دوی پر ورځنی مزدوري هم تاثیر کړي د سار چې پر شپږ بجې بنجراس بس په پلم اخته سو پلم شکوه چې و مشکلاته کښنان ته ورچی کښنان چې ورچه ور بیا پسولې و کابل ته استي دا جدا د دوبه میاچ سي په دغه پلم و ګرنګي چې شروع سي بیا در انار پر په دغه اخته یو او دغه بعد نو بیا جمعې بیکاری ده زکه جدا اوم د کور د بچانو یو خاري ده یو سایه درکو اوم د کور د پاره د ګرنګي شان ورو ان دغه زمره د پاره ډیر پایده ده زکه چې په ژمي او په دغه رقم وخت کې بیکاری ده شیو کار نسته د میاشت مرته شپږ زره افغانۍ راخی سش کال د بغلرونکو لپاره یوازې د پاکستان هیواد لوړه ګمرکي تر اروپا سر خوږی نه دی بلکې په کندهار کې د اقلیمي بدلون له کبله چې زیات به وخت بارانونه وسول هم زیانونه واړول د کندهار د کرنې او مالداری ریاست مسولین وایي سش کال د پلم په حاصلاتو کې کموالی راغلی او اوس مهال یې به هم ټیټ دي په کلنی حاصل کې سش کال وایو د موسمي تغیراتو په وجه سره د اقلیم د تغیر په وجه سره د منفي اثرات په وجه سره څه د تیر کال په نسبت څه کم بت لري خو د بازار من د بازار په اړه کو وایو چې بازار حالا اوس راټیټ شوی دی لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړه د پاکستان د خاص څخه چې صادرېدل به تر پیل وړل شوی ده په دې باباندې د وزارت په سطحه باندې او هم د ولایت مقام په هڅو سره ان شاء الله هڅې روانې دي چې دغه موضوع حل پیدا شي او قسم صادرات کې دغه کومه تعرفه چې لوړه شوې ده یو اسانی راشي پاکستان هر کال د میوو د فصل رسېدو سره سم ستونزې جوړوي چې ډیری وخت باغ لرونکي او سوداګرو ته زیات زیان ورسیږي خو خلک وایي که چیرې د افغان حاصلاتو لپاره سړې خونې جوړې شي نو باغ لرونکي او سوداګر به له زیانونو ژغورل شوي وي په یو بل راپور کې د کندهار تخته پور ولسوالۍ اوسیدونکي د اوبو له جدي کموالي شکایت کوي د دوی په خبره د یادې ستونزې له امله د یادې ولسوالۍ د ډیرو سیمو اوسیدونکي د اوبو کمښت له امله نورو سیمو ته کډه شوي خلک له حکومت او همکارو بنسټونو څخه د اوبو په برخه کې د بېلابېلو پروژو د عملي کېدو غوښتنه کوي د کندهار ښار سویل ختیځ ته پرته د تخته پل ولسوالۍ چې د اوسیدونکو زیاته برخه په کرنه او مالداري بوختي د اوبو د سخت کمښت څخه شکایت کوي د یادې ولسوالۍ د ملایت سیمې اوسیدونکي وایي په سیمه کې دومره سخته وچکالي تېره سوې چې ډیری خلک له دې سیمې کډه سوي او پاتې په سخت حالت کې ژوند تېروي دوی له حکومت او مرستندویو موسساتو څخه غواړي چې په سیمه کې د اوبو د مهار بېلابېلې پروژې عملي کړي د اوبو مشکلات اوبه نشته وچکلی دی په څانو باندې لرو په دوه درې کسان په څانو کې لسوي دي مړ سوي دي د اوبو د لاس پر مې وو چې څنګه باندې لرو یو ان چې وکی یا نه وکی دلته خو نو موږ دغه د اوبو مشکلات لرو به مې نسته کاریزونه مې وچتي باوري کې مو به نسته بل اخ نو خواري نسته ګرد به روزګار مشکلات خو ورو ورځ موږ وطن د اوبو د خواسر ډیر کاختی د ډیر کمزوري دي په ځز موږ وبو شو دي ختم سپلې پسانو کې اول خو به وچ سوی بیا سات سو وچ پیدا سي د باز خلکو د اګسر د خوراک نه ترخی دي خلک مټوله بارس په څوک شهرو ته ولاړه وروره څوک وطنو ته ولاړه پاکستان ته ولاړه ماجرس بل وروره خاص په خاطر دغه چې دلته وچکلی ده په خو د ازمش خلکو مالداري درلودل یا غو مالداري په بخش کې موږ ډیر حالات کمزوري دي ورته مهال د کندهار د تخته پل ولسوالۍ مسولین هم وایي په یاد ولسوالۍ کې سخته وچکالي تېره سوې چې دوی په دې برخه کې تر اوسه د سیلابي اوبو مهار لپاره درې لوی چکرمونه جوړ کړي او د یوه هم تازه کار پیل سوی د مسولینو په وینا په دې سره به تر یو حده د تخته پل ولسوالۍ د اوسیدونکو د اوبو ستونزه حل سي ټوله دغه کې کندهار کې د تخته پل له وچه علاقه ده او دغه درې ډمه موږ نور جوړ کړي دي چې یو دلته د عبدالله پر سر باندې دي دغه دم دی او یو دا کاخیلو باندې دا یو دغه وس ابتداسو دغه درې باندې دلته جوړ سی ویجی او یو دا نوې ابتداسو دا چې ډېر غټ باندې او ډېر خلکو ته به پایدې ورسیږي ټول تخته پل دې ان شاء الله خدا کول تخته پل به د وشکاری دغه څخه
ډیر وګرځي. د کندهار سیمه ییز مسولین وایي د حکومت په بودیجه د دغه ولایت په ټولو ولسوالیو کې سیلابي اوبه یو چکټم جوړیږي او همدا راز یو شمیر مرستندوی موسسات هم په ولسوالیو کې چکټمونه جوړوي. د ننګرهار کانال اړوند لسګونه جریب از مکه له غصب وګرځول شو. د دې کانال مسؤلین وایي د یادو ځمکو له تصفیې وروسته به لاغو کسانو د کرایې په توګه ټاکلې اندازه پیسې اخلي چې د کانال په اړوند ځمکو یې آبادۍ کړي. خو په یادو ځمکو میشت خلک وایي چې ځمکې په بیه اخیستې او میلیونونه افغانۍ یې په آبادولو لګولې دي. د ننګرهار کانال شرکت رئیس وایي د کابل هډې په سیمه کې د غصب مخنیوي کمیسون په حسوده دغه شرکت اړوند درې اجربه ځمکه د غصبینو له منګولو خلاصه شوي او دوی ته سپارل شوې ده. د دې شرکت مسؤلانو په خبره اوس مهال پر یادو ځمکو د خلکو له لوري آبادۍ شوي او د کانال شرکت په پام کې لري چې له خلکو پر یاد ځمکې د اوسېدو په بدل کې کرایه واخلي. اوس د غصب د مخنیوي د عالی کمیشن ادارې او د عدلي وزارت ته موږ رسمي حکم راغلی چې ځمکه د بیت المال او د کانال مربوط ده. البته خلکو چې آبادۍ کړي د فی الحال لپاره به مناسبه کرایه وټاکئ تر څو چې روان کې عمارت اسلامي او د غصب د مخنیوي کمیشن د دې بهاګ لبانې کومه پرېکړه کوي چې د دوی نه ملکیتونه د دوی تاسیسات انتقالي کو د ځمکه ورکول کیږي هغه د عمارت د عالی مقامات و فیصله ده خپل وخت باندې کوي. خو پر یاد ځمکو میشت خلک وایي د غزمکی د کانال ریاست له قراردادیانو په بیا اخستی او پر آبادولو یې میلیونونه افغانۍ لګولې دي. دوی له سرپرست حکومت نه په دې اړه د نرمۍ غوښتنه کوي. نو زموږ په کانال باندې د غصب په کمیشن باندې دا حق دی چې داسې یو فیصله وکړي چې مثلا موږ په کې له خپله سرپناه له لاسه ورنکړو، ځکه دا زموږ د ژوند هغه سرمایه ده. په ټول ژوند کې همدا یو سرمایه ده سرپناه. لو دوی په پیسو اخیستل شوي جوړ کړی او په دغه خبره په لکونو پیسې پرې مصرف کړي دي. نو دوی ته چې کانال دا زمینه برابري چې دا وران کې اتي وګرځي خو دوی ته یا بل سرپناه نن ورکي یا د دې تاوانونه پیسې ور. خو کانال ریاست مسؤلین خلکو ته ډاډ ورکوي چې د دولتي ځمکو له پلورونکو سره به د قانون مطابق حساب کیږي او حق به حقدار ته سپارل کیږي. ښکاره خبره ده چې د ځمکو استرداد کیږي، دې کې طبیعي خبره ده چې د خلکو نه به پیسې اخیستل شوي. کم تجاوزات چې خلکو سره شوي د خلکو حقوق طلب شوي دي، هغه د حکومت ذمہواری ده چې د هغوی تلفۍ اعاده به کوي. د کابل هډه دوه لسیزې وړاندې ځینو شرکتونو د 15 کلونو لپاره په قانوني قرارداد نیولې وه چې وروسته یې همدې قراردادي شرکتونو ځمکې په خپل سري توګه پر خلکو پلورلې وې. هدایت شاه، هدایت شمشاد نیوز، ننګرهار. هرات کې سږ کال د ګلخانو لرونکو کاروبار ښه شوی دی. ګلخانو لرونکي وایي سږ کال د نورو کلونو په پرتله د ګلانو پلور ډیر او ورسره د دوی کاروبار په ښه کېدو دی. بل خوا د هرات ځایي چارواکي وایي ګلخانو ښه پایله ورکړې او هڅه کوي چې نورو کروندګرو ته هم د ګلخانو جوړولو لپاره اسانتیاوې رامنځته کړي. عبدالسمید د هرات گذری ولسوالی کې یو د ګلخان لرونکو دی چې بیل او بیل ډول زینتي ګلانې په دغه ګلخانې کې ساتلی. هغه وایي سږکال د نورو کلونو په پرتله د ګلانو بیې ټیټې دي او رانیولو ته یې د خلکو لیوالتیا زیاته شوې چې د دوی پر اقتصادي وضعیت یې هم مثبت اغیزه کړې. قیمتها بسیار مناسبه چونکه ګلا گل زیادتره و مناسبتره. از قبیل گلای مرسل و ساناز ایتا چیزا به زیاد گل باغچگی اینا که هسته خیلی گل گلدون اینا که به خونه هم هسته می باشه اینجا موجود می باشه. د نوموړي په څیر نور د ګلخانو لرونکي وایي چې د ګلانو تخم ترلاسه کولو برخه کې له ستونزو سره مخ دي او اوس مهال دغه تخمونه له ایران او پاکستان څخه راوړي. دوی له حکومت غواړي دغه تخمونه په کور دننه ورته برابر کړي. تخم ما بیشتر از ایران و پاکستان میانه، چون که تخم که اینجا که هسته تخم اصلی نیه. تخم که ما میکاریم میگه از اینجا هم تخم اصلی پیدا نمیشه، ما تخم زیاد از ایران میاریم، از ایران و از ایران میاریم. دولت همین تقاضا داره که تخم را برای ما مهیا کنه که ما بتونیم کشت بکنیم. ان شاء الله امسال با وضع پارسال بهتر ان شاء الله تعالی. باز هم ما از دولت میخوایم که
بیشتر کاروبار رونق بده و از مردم میخواهیم که به خاطر یک دانه گلدانی که هر شهروند بخره هزارها و هزارها کاروبار به اینجگا مهیا میشه و آماده میشه. بلخواد هرات کرنی او بولگوولا مالداری ریاست چارواکی وای سشکال دی ولایت که گلخاندو شا پایل ورکری او دوی حدث که ویچه ده گلخاندو لرونکو کسانو سنزو تا رسیدگی وکری او نورو کسانو تا هم ده گلخاندو جوره ول زمینه برابر کری. گلخانه چی دی حقا تروس پوری پال ساتل سوی دی او خلقان کوشش که شخصی گلخانه جوره او گلخانوی شن نتیجان ورکری ده زکی چیم اوس خو حالات تغییر خورده دی نو ده گلخانه پا توسط بانی بیاد دامی اوال جر وقت بانی رسیجه ده جیمی ترمخ بانی یعنی ما ده جیمی پا وقت که وقتی بدای سینو نو انشالله کوشش دی خلق طول لیره چیم گلخانه جوره که اموش هم همکاری ورسره که و چه از مش ترواس و توانی انشالله مش پلانکاری ندری قولی. دا پاید داسی حال که دا چه تیرو چو کلون وچکالویو کروندگر سخت زپولی و خو سشکال دا او رشتونو لازیات والی سره دا کروندگرو او بو که مشتونزی هم حل شیوی. او اوس هم د سیمیاو نړۍ مهم خبرونه. پر غزی د اسرایلی ځواکونو په تازه بریدونو کې له شلو زیات کسان وژل شوي دي. د راپورونو له مخې د غزی په خان یونس ساو رفح د اسرایلی ځواکونو د تیرې شپې په بریدونو کې شاوخوا 22 کسان وژل شوي او یو شمیر نور ټپیان دي. له دې سره په غزی کې د ملګرو ملتونو د بشري مرستو ادارې ویلي د ختیځ خان یونس سلګونه وګړي په ناوړه بشري وضعیت کې د اسرایلو لوري محاصره ساتل شوي دي. د یاد اداري چارواکو اندېښنه ښودلې چې له بشري ناورین سره مخ شوو فلسطینیانو ته لاسرسی نه لري. بلخوا د اسرایلو لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو د امریکا د روانو ټاکنو له نوماند او پخواني ولسمشر ډونالډ ترامپ سره په منځني ختیځ کې د روان وضعیت په اړه خبرې کړي دي. نتنیاهو له دې وړاندې د امریکا له ولسمشر جو بایډن او د دغه هیواد د استازو جرګې له غړو سره هم کتلي دي. په سوریه کې د امریکا ځواکونو پوځي مرکز په نښه شوی دی. د راپورونو له مخې د سوریې ګازو کونیکو سیمه کې د امریکایي ځواکونو پر پوځي هډې د ایران ملاتړ وسلوالو له سلو زیات راکټونه او توغندي ویشتلې دي. راپورونه کاږي په دغه بریدونو کې چې د مرګ ژوبلې په اړه یې امریکایي چارواکو څه نه دي ویلي، د وسلوالو پر اهدافو د ځوابي برید خبر ورکړل شوی دی. بلخوا په سره بهیره کې د امریکا سمندري ځواکونو د یمن حوثي ملیشې د یو شمیر بی پیلوټ الوتکو د غورځولو او د دغې ملیشې لوري پر سوداګریزو کښتیو د توغندیزو بریدونو د شنډولو خبر هم ورکړی دی. او وروستی خبر دا چې روسیې د اوکراین له شلو زیات بی پیلوټ الوتکې د غورځولو ادعا کړې. د راپورونو له مخې د روسیې دفاع وزارت د دغه هیواد په بریانسک ښار کې د اوکراین د جمعې د هوایي بریدونو په لړ کې دغه هیواد د 21 بی پیلوټ الوتکو د نسکورولو ادعا کړې ده. د دې وزارت په اعلامیه کې راغلي چې د اوکراین هوایي بریدونو چا ته مرګ ژوبله نه ده اړولې. اوکراین د لویدیځ په ملاتړ له څه باندې دوه کلونو راهیسې د مسکو پر وړاندې د خپل هیواد پر دفاع د روسي ځواکونو سره جنګیږي. ل تاسو خپلو ټولو همکارانو مننه کوم. دا نن شپې خبري ټولګه مو پر همدې ځای پای ته رسیږي.